دلته یو دویم قرات هم راغلی دی، ملک یوم الدین، د مالک پسې څه راغلی دی؟ ملک راغلی دی. مفسرین وایي مالک او ملک دا دواړه متواتر قراتونه دي، که چارې یو یو فتح معنی ورکې. بیا څوک وایي مالک ابلغ دی د ملک نه، او څوک وایي ملک ابلغ دی د مالک نه. خو بحث ډېر اوږدېږي، تقریبا څه شپږ وجوهات موږ دلته لیکلي دي چې اکثر علما وایي چې مالک عام دی او ملک خاص دی. مالک عام دی او ملک خاص دی. مالکیت کې اختیار عامی، ملکیت کې دومره نه وي. غلامان مالک نشي معزولولی د ملکیت نه، خو رعیت چې دی ملک شي معزولولی د څه شي نه؟ د ملکیت نه. ګڼ وجوهات علما وایي، او بعضې علما خو وایي چې مالک او ملک یو دی، لکه پاریح او پریح، پاکیح او پاکیح چې یو دی، نو ملک او مالک هم یو دی. لفظ د ملک دیارلس ځله قرآن ذکر کړی دی، او لفظ د مالک درې ځای دی. مالک درې ځای، مالکون یو ځای قرآن ذکر کړی سوره یاسین کې دوه دیرش کې. بصائر ذوی التمیز کے پیروز آبادی سے بوئی و حقیقت ملک ہی ہوا تصرف بالامر والنحیم. حقیقت دا ملکیت دا دے چی اختیار دا اوامر و دا نواہی و دا غصر ہے. اللہ مالک دے سمانا، حکمم اللہ کی، یومنم اللہ کی، چا پخلین تحریم رازی او نه د چا په خوله باندې تحلیل راځي. او مالک یوم الدین کې دا معنم ده، اختیارمند دی د ورځې د چسا، یا بادشاه دی په ورځ د قیامت. قرآن دا ویلی که نه، لمن الملک الیوم، نن د چا حکومت دی؟ لله الواحد القهار والملک یومئذ لله، بادشاهي به په دغه ورځ ټوله د الله وي. لفظ د یوم قرآن کې یو کم درینیم سوزل راغلی دی. معانی اليوم، د یوم معنی گانی، یوم په څو معنو باندې راغلی دی. دمشقی صاحب وایي وایي لفظ د یوم لغت کې قطعة من الزمان ته وایي، د زمانی حصې ته وایي، که هغه شپه وي او که هغه ورځ وي. دلیل په دې باندې آیات د سورة قیامې دی، یو کم دیرش دیرش کې وایي والتبت الساق بالساق الی ربک یومئذ المساق. دلته دا معنونه کوي چې مړی به د ورځې کېږي، د شپې به نه کېږي. یوم راغلی دی، یوم خو ورځ ته وایي نه، دغلته یوم مطلق زمانې ته وایي. تاسو هغه آیت ته وګورئ که نه. یوم یزین معنی څه؟ په دغه وقت د زن کدن کې، که د ورځې او که د شپه وي. بیا عرب کې یوم د سبا د ختو نه تر لمر د پریوتو پورې دی ته وایي، من طلوع الفجر الی غروب الشمس. او دا لفظ د یوم چې دی مفرد دی، ایام جمع راځي. قرآن کې اکثر په معنی د ورځ سره راځي، خو کله چې مقیدی په الدین سره، کله مقید کیږي په الحساب سره، کله مقید کیږي په الاخره باندې، لکه یوم الدین، یوم الحساب، یوم الاخره، یوم القیامه. کله کله هغه ورځ چې شپېلی پکې اسرافیل علیه السلام وایي، هغې ته هم الله یوم ویلی، یوم یوم په خوب سور. دا یو معنی وه. دویمه معنی د یوم د سبا د خطو نه تر نور پریوتو پورې، دې ته عرفي یوم وایي، لکه مخکې چې وویلی شو. دا دویمه معنی شوه. درېمه معنی
لگ سات او زمانه ته هم یوم وای لگ وقت او زمانه ته هم یوم وای سوره مائده کې براشي الیوم اکملت لکم دینکم سوره انفال شپارس کې بمراشي ومن یولیهم یوم یزن دبرهم سوره یهود اتم کې بمراشي الا یوم یاتیهم لیس مصروفن انو اتا یوم پا معنی ده طائفتون من الزمان سرازی یوم کلا پا معنی ده عذابونو ده نعمتونو سرازی عذاب تیم وی نعمت تیم وی دا معنی سوره ابراهیم پنځم آیات کې ذکر ده وذکرهم بی ایام اللہ سوره جاسیه کم دا معنی ذکر دا لا یرجون ایام اللہ سوره جاسیه سوار نسم آیات کے پینزم معنی امام قرطبی او ابن عادل وی یوم کل سختی تم وی او تکلیف تم وی لکا عرب وی یوم ایوم یوم ایوم او لیلتن لیلا نسمانا ورز بیر سخت او شوڑیر تور سخت مالک یوم الدین اللہ دے ورز اختیار من دے اللہ دے ورز رسشی دے دین یوم الدین دے اختیار دے چا سرے دا اللہ سرے وردہ مانا انہا کئی چھے اللہ دورازی اختیار من دے انہا شپی اختیار من ندے نو یو خدا دے چھے قیمت کی بے شپی ختمی دے اورس دا اورس دویم یوم الدین اغزمانی دے جزا توی دے کی گی لپس دا دین قرآن کے وش پی تزیزی کر دے دری کم اویا کرتی دین لغت کی مشتق دے سلاسیون دانا کل متعدی پا خبل رازی کل متعدی کی گی پا لام باندی او کل متعدی کی گی پا با باندی کل چا پا خبل متعدی نو بے بوی دانو شوی دانو معنی بے ملکیت و قهر دانو معنی چو دای مالک شو اختیار شو او بدلی ورکڑا او کل چه متعدی پا لام باندی راشی دان لہو نو معنی بی خضوع و اطاعت عجزی و لہوکڑا او کل چه متعدی پا با راشی دان بی معنی بی اتخذو دینا و مذهبا دای دین و مذهب زان لہوکرزو خبلا چه متعدینو معنی بیسی ملکیت و حساب و بدلا لامبانی چه متعدی معنی بیسی عاجزی و اطاعت بابانی چه متعدی معنی بی اتخذو دینا و مذهبا اتخاذ خاصا جب کی دا لغوی معنی بی استلاحی معنی دا دین تقریباً دیار لس معنی دا دین اصطلاح کی رازی چه دا مستعمل دی پا قرآن و حدیث و لغت کی امام ابن جوزی دا غا کتاب دی نصحت الاعیون النوازر پی علم الوجوه والنصائر نصحت الاعیون النوازر پی علم الوجوه والنصائر اغی کی وی یو معنی دا دین اسلام دا دین یو معنی چا دا اسلام هو اللذی ارسل رسوله بالهدا و دین الحق سورہ فتح کی چرا جی التا دین معنی دا چا اسلام دویما معنی دا توحید سورہ یونس کے براشی دعو اللہ مخلصین له الدین التا دین نا توحید مراد دے او دامان سورہ بینہ کم دا وما امرو الا لیعبدو اللہ مخلصین لہو الدین
دریم معنی دین جزا ته حساب ته ویل کیږي. سورې نور کې براشي یومئذین یوفیهم الله دینهم الحق، یومئذین یوفیهم الله دینهم الحق. سلورم معنی د دین په معنی د جزا سمالک یوم الدین. سورې صافات کې بمراشي هاذا یوم الدین، متوففین کے برازی الذین یکذبون بیوم الدین، دین ماند جزا اسو مانیش. پنځمه ماند حکم او فیصلہ، سورہ یوسف کے برائشی ما کان لیاخذ اخاہ فی دین الملک. شپگم ماند طاعت او تابیداری، سورة توبة كبراشي ولا يدينون دين الحق، ابن قتيبة معنى كي لا يطيعونه. وما معنى الدين عادت توي، وإذا هذا فلاني سري عادت دي. سورة حجرات كبراشي أتعلمون الله بدينكم، ولذا سيخبر عادتنا الله تخيه ويسا. أتما معنى الدين ملت توي، سورة بينا كده وذلك دين القيمة، معنى ذلك دين الملة المستقيمة. نحما معنى حدوننا في زول دي تمتين وي، سورة نور كبراشي ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله، ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله. هل تدين الله معنى صدا حدود. لسم معنى الدين شمار تويريكي عددتا، سورة توبة كي براشي منها أربعة حرم ذلك الدين القيم، دا مضبوط شمار دي. دين بمعنى دعا سمرازي، سورة مؤمن ولس كي فدع الله مخلصين له الدين، الله تخالص كي چغا. او دین په معنا د عبادت سمرازی، زمر کې بي فاعبد الله مخلصا له الدين الا لله الدين الخالص. دا د دین معنی دي. دیارلس معنی علما ذکر کوي د دین. دلته غوره معنی کومه ده؟ حساب او جزا. دا معنی ابن مسعود، ابن عباس، قتاده، ابن جريج نه نقل ده. أغي وي مالك يوم الدين معنى مالك يوم الجزاء. أبو حيان معنى كي چه جزاء معنى دو دليل في القرآن آياتون دي. سورة مؤمن كي اليوم تجزى كل نفس بما كسبت، ورطة جزاء ويريدا جاسية كي بي اليوم تجزى ما كنتم تعملون. أبو حيان البحر المحيط كي وي چ مالک یوم الدین معنی صدا مالک یوم الجزا، او دا دو آیاتونه په دلیل دي. ولسم آیات د مؤمن او تیشتم د سورې جاسیه الیوم تجزا کل نفس بما کسبت الیوم تجزون ما کنتم تعملون. یو دین دی او یو ملت دی، دغه فرق دی. بعض علما خوی چې دین او ملت یو شی دی. دین متوی، ملت متوی، شریعت متوی، اسلام متوی، مذہب متوی. امام راغب وی چچا فرقون ذکر کردی دی. عسکری پنم یو عالم دی، دا اغی کتاب دی الفروق دا عسکری، اغی کی وی ملت وی طول شریعت توی او دین دا اغی توی چه پاغی بانی اهل الملتی. طول شریعت تزنو وی ملت، او دا کم خلق چه پده بانی عمل کئی وی دی تزنو وی دین و توی. چا دا ویلی دی امام راغب وی چه ملت او دا دین منز که پر اخداده چه دا ملت اضافت دا با نبی تا کیگی. دا ملت اضافت بچا تا کی گی؟ نبی تا بکی گی.
ګورې تاسې فتبعوا ملت ابراهیم سورې ابراهیم کې دي آل عمران کې یوسف علیہ السلام هم ویلې دي زه تابعدار یم د ملت د پلارانو زما او د دین اضافت چې دی دغه الله ته کېږي دین الله داسې به نه وی چې د دین و زی دین د زید دین د مولوی صاحب دین د پیر صاحب دین او د بزرګ صاحب دین او د ټولو دینونه د دین اضافت به چاته کېږي الله ته او د ملت اضافت دا به چاته کېږي نبی ته ستاسې ملا چېون کاکا لوګنوار والا هم یو فرخ کړی دی وای دین څه ته وایي وای یو شی دی خو من حیث انه توتان و تطاع دین چې د دې اطاعت کېږي نو دې ته دین وایي خیلی ملا هم دا ویلي دي و من حیث انها تملا و تکتب ملت چې لیکل کېږي او لوستل کېږي هغې ته وایي ملت وایي ښه املاوی املاو ته ولې املاوی ځکه دا څه وي لوستلی کېږي که نه الله رب العالمین مالک دی د یوم الدین اختیارمند دی د ورځې د جزا آیات کې یو سوال دی چې مالک یوم الدین یې وویل نو مالک یوم القیامه ولې ورته ویلې مالک دی د ورځې د قیامت جواب به وکړئ مړه په واصلو د آیاتونو ته ګورئ فاصله څه ده سورې فاتحې میم نوم دی قیامت کې میم نوم دی که تا ده تا راغلې ده دویم دین جزا ته وایي دا ټولو ته شامل دی قیامت کې دومره عموم نه و دویم سوال بعضې خلک وایي دا یومې ولې ویلې مالک دین به ویلې وی که نه مالک دین یوم لپسې د یو څو وجو نه ذکر کړه یو وجه دا ده چې کله د دین څه لپس د یومه نه وي نو معنی د جزا ترې نه معلومېږي دا د جزا معنی به ترې هله معلومې چې لپس د یومه او څه ذکر کړي دویم یوم الدین کې عموم مراد دی او دین کې دا عموم نشته ځکه دین کې جزا ده او یوم الدین اگر ورس چې جزاګانې کی نو یو مزیادت کې عموم دی درې مې اعتراض دې سه کې چا کړې دي چې الله له قسم د دغه ورځې مالک دی نو د ټول شینو مالک هم دی نو مالک یوم الدین یو ویلې نو مالک الاشیاء و مالک المخلوقات دا ولې نه وایي نو دا غي یو جواب دا دی د تعظیم د هیبت د ورځې د وجینا الله دا لفظ د یوم ویو دویم ابن عادل وی وی دا یوم الدین خاص کا لأن الاملاک زائلت یوم اذن فلا ملک ولا امر الا له پا دغه ورځ باندې ټول حکومتونه ختم شوی صرف د الله حکومت پاتې لمن الملک اليوم سوره فرقان شپږش کې براشي الملك يوم مميزين الحق للرحمن فدغ ورس بابا چاہی خاصت اللہ يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والامر يوم مميزين لله سورہ انفطار کی دی بس نور حکومتنا دبا دی ورس بانی بالکل ختمی سپر باندی بلگی دلی خالص دا اللہ حکومت بئی د نور چا حکومتونه به دلته څه کوي ښه دې مقام پورې تاسې ګورئ یو لویه فایده یاده کوي قرآن کې د الله رب العالمین پنځه نومونه دې سه پورې ذکر شو څو نومونه پنځه الله رب رحمان رحیم مالک نو د الله خو ډېر نومونه وو نو د دې پنځو د تخصیص وجه او علت څه دی چې دا پنځه الله خاص کو سوره فاتحه کې د امت کې یو ښه عالم تیر شوی دی امام ابن قیم رحمه الله سوره فاتحه باندې درې جزه کتاب یې لیکلی دی مدارج السالکین
في مراتب إياك نعبد وإياك نستعين فدي يو وياتي لكلي دري جزء كي كتابي لكلي مدارج إمام ابن قيم مدارج السالكين كوي چه الله ده پنزو صفتو نتخصيص وكا وجدادا چه لفظ ده الله ده خو مرجع او خلاصة ده طول صفتو ندا چه صفات ده الوهيت دي کاغه ثبوتی دی او که سلبی دی نو ټول په لفظ د الله کې شامل دی که صفات د فعل دی او که د قدرت دی که د تربیت دی او که د تدبیر دی او که تصرف دی دا ټول دی کې شامل دی دریم د الله صفتونه د جمالیه احسان سخا رأفت رحمت شفقت دا ټول په الرحمن الرحیم کې داخل شو دریم د الله جلالی صفتونه دي لکه عدل او انصاف او حکم او عزت او ذلت او انتقام دا ټول په مالک کې داخل شو دا وایي د قرآن کمال دی ښه د الله چې څونه صفتونه دي نو الله دې پنځو کې راجمع کړه دا چا ویلي دي امام ابن قیم وایي دویمه وجه خطیب شربینی دا هغه تفسیر دی سراج المنیر اغه وای تا الله پنځه صفاتونه ذکر کړه الله رب رحمان رحیم مالک سبب دا دے الله بنده ته وای خلقتو کا اولا فانا الله ما پیدا کړی نو زه دې معبود ما ثم ربیتو کا بالنعمه فانا ربک ما دې باندې نعمت وکړ نو زه دې تربیت کوم ثم عصیتا فسترت علیکا گناہ دے وکڑا ما دے بانے پردہ واچلا پا انا الرحمن ثم تبت فرحیم تو علیکا پا انا الرحیم بے دے توبہ ویستا رحم میرے بانے وکا ثم لابد من ایسال الجزائی لیکا بے بدس ایساب کم نو پا انا مالک یوم الدین زمالک یوم الدینی ما درے موجہ امام الوسیلی کلی دی روح المانی کے چل لفظ دا اللہ دا خلاصه د ټول صفاتونو الله یې اسم ذاتی دی نو دا یې مخکې کا بے رب العالمین د دې یو احسان د تربیت دی نو هغه پر رب العالمین سا دویم احسان د رحمت دی نو هغه پر رحمان الرحیم سا دریم احسان د قدرت دی نو هغه په مالک یوم الدین سره نو ټول یې وایي ذکر کړه سراج المنیر والا وایي وایي دې صفتونو کې اشاره ده د الله وایي زه دې معبود میم او زه دې پیدا کوونکی میم ما د باندې ظاهري باطنی عاجلي او اجلي نعمتونه کړي دي ګوره لکه څنګه چې مې نعمتونه باندې کړي دي نو دغه شان پرېدم دی نه زه به د قیامت ته واپس کومه ګوره مالک یوم الدین اختیارمند دی د ورځې د جزا جزا ورځ ده الله به بدله ورکوي دې خلکو نه دین عربی کې جزا ته وایي عرب وایي که نه دین تو فدنا جزا مې ورکول هغې قبوله کړه دین د قیامت د نومونو نه یو نوم دی یوم الدین یوم القیامه دین ورته وایي ځکه دې ورځ باندې الله به جزا ورکوي قیامه ورته وایي ځکه خلک به الله ته ولاړ وي آخره ورته وایي ځکه دا د ټولو وروستنۍ ده ساعه ورته وایي ځکه دا زر راځي قرآن ډېره لوی ورځ ذکر کړې ده دا ښه څه شی چې ډېر غټ وي او ډېر مشکل وي هغې نومونه هم ډېر دي ښه تقریبا قرآن کریم کې څه د پاسه اتیا نومونه د قیامت ذکر شوي دي څه د پاسه اتیا نومونه د قیامت ذکر شوي دي یو نوم کې جدا جدا معنی پرته ده تاسو ګورئ
اول لومی دے یوم القیامہ لا اقسمو بی یوم القیامہ قیامہ تویز کا خلق با اللہ تا ادری گی اولنے لومی دے دویم نومی دے الیوم الاخر دا طول رستہ یورز دا انما یعمر مساجد اللہ من آمن باللہ والیوم الاخر سورہ بقرہ کی دریم نومی دے آخرت ولقد اصطفیناہ فی الدنیا وانہو فی الاخرت لمن الصالحین التا آخرتی را خلے دے سلورم نومی دے الدار الاخرہ دا طول رستے کو تلک دار الاخرہ نجعلها للذین لا یریدونا علواً فی الارض ولا فسادا کم صورت کے دے سورہ قصص دے غالباً پینزم نومی دے الساعة دا پڑک پشان بقائنی گی ان الساعة آتیتن اکاد اخفیها پینزم نومی دے یوم البعث اغورس چی خلق با اللہ ترا پرتکی گی شبگم نوم لقد لبستم في كتاب الله الى يوم البعث قران وي وم يوم الخروج ذلك يوم الخروج اتم القارعه القارعه ثم القارعه وما ادراك ما القارعه نهم يوم الفصل هذا يوم الفصل الذي كنتم به تكذبون لسم يوم الدين مالك يوم الدين یولسم اصواخہ دا چغو رز پیزا جات اصواخہ دولسم اتوامت الكبرا پیزا جات اتوامت الكبرا لوی دا پترز دیارلسم یوم الحسر دا بسوسن ورز وانزرهم یوم الحسر چوارلسم الغاشیہ مخونہ بے پٹکڑی دا خلقو حل اتاک حدیث الغاشیہ پینزل لسم یوم الخلود دامی شوالی ورز ذالک یوم الخلود شپارسم الواقعان ازا وقعات الواقعان واللسم یوم الحساب لا یومنو بی یوم الحساب سوری مومن کی رازی اتل لسم یوم الوعید اغورس شوعد شویدہ وَنُفِخَ فِي الصُّورِ ذَلِكَ يَوْمُ الْوَعِيدِ نُلَّسَمْ يَوْمُ الْآزِفَ نِزْدِي وَرَزْ بِالْكُلْ وَأَنْزِرُهُمْ يَوْمَ الْآزِفَ قرآن وَي در سوش زی شلیک يَوْمُ الْجَمْعَ اغورس چه خلق ببکرا جمع کی گی وَتُنْزِرَ يَوْمَ الْجَمْعِ لَا رَيْبَ فِيهِ در قیمت نمونه دی کنا یوشتم الحاقا الحاقتم الحاقا دویشتم یوم التناد دا چغو ورز یا قوم انیا خاف علیکم یوم التناد درشتم یوم التلاق لینزر یوم التلاق سلیرشتم یوم التغابن غورز چه دخل کدوکی ببکی خکارشی ذالک یوم التغابن پنزیشتم الیوم المشهود اغورز چیغی تب حاضری کی گی وسالک یوم مشهود بل الیوم العظیم لو یورز انیا خاکو انا سویت ربی عذاب یوم عظیم یوم عظیم یوم الفتح قل یوم الفتح لا ینفع الذین کفروا ایمانهم ولا هم ینظرون التا یوم الفتح نا قیمت مراد دے یوم عقیم عذاب یوم عقیم شان دا ورز چوتا وی یوم عصیر سخت ورزا بزالک یوم ایزی یوم عصیر یوم الجزا الیوم تجزا کل نفس دا دیر شنونا یوم معلوم الامیقات یوم معلوم سر واقعہ کی دی یوم الراجپا یوم ترجف الراجپا الرادپا تتبعها الرادپا یوم السیحا یوم اسمعون السیحا سورہ قاب کی
يوم قيام الروح، يوم يقوم الروح سورة نبكي، يوم نفخ الصور، يوم ينفخ في الصور سورة نام كي، يوم الموعود سورة بروج كي وتوي، يوم الأشهاد سورة مؤمن كي وتوي، يوم تمور السماء مورا، يوم مور السماء تور كي وتوي، يوم لا ينطقون مرسلات كي، يوما ثقيلا مزمل كي، يوم نسير الجبال، يوم تسير الجبال كحب كي، يوم الامتياز وامتاز اليوم أيها المجرمون ياسين كي، يوم البروز، يوم هم بارزون سر مؤمن كي، يوم عدم أخذ الفدية، يوم لا يؤخذ منكم فدية سر هديد كي، يوم الحشر سر مريم كي، يوم نحشر المتقين إلى الرحمن وابدا، يوم العرض ويوم يعرض الذين كفروا على النار سر احقاب كي، يوم العز كافر ولا سنوباني تكون لغي، ويوم يعز الظالم على يديه سر فرقان كي، يوم الدعم بيدين لبدي كور كوليش جهنم تا، يوم يدعونا الى نار جهنم دعا سر تور كي دي، يوم الرجوع الله تبوا بسكيك خلق، واتقوا يوما ترجعون فيه الى الله سورة بقرة، يوم كشف الساق ده الله پندي بخكار شداغي ده شان مناسب، يوم يكشف عن ساق سورة قلم كي دي، يوم الشق اسمانون بوشلي كي، يوم تشقق السماء بالغمام ونزل الملائكة تنزيلا سورة فرقان كي، يوم الصعق خلق ببيهوش شي، يوم هم الذي فيه يصعقون، يوم المساق إلى ربك يوم يزين المساق سورة القيامة كي، يوم التبديل سورة إبراهيم كي، يوم تبدل الأرض غير الأرض زمك ببدلش، يوم المجادلة خلق بجغر كي، يوم تأتي كل نفس تجادل عن نفسها سورة النحل كدي، يوم الزحل مور بد بجيد بيونا غافدش، يوم ترونها تزهل كل مرضعة عن مارزا سورة حج كدي، يوم الويل سورة مرسلات كي ويويل يومئذ للمكذبين، يوم الختم الله بد كافر بد بدن بان محر وي، اليوم نختم على افواههم سورة ياسين كي، يوم الخصومة يوم بد بل سجغر كي، ثم انكم يوم القيامة عند ربكم تختصمون سورة زمر كي برش، يوم عدم النفع بالمال والبنين سورزنا ما لو بجيب فايدة نور كي سورة شعراء كي برايشي، يوم لا ينفع مال ولا بنون يوم النسيان خلق بيرشي، اليوم ننساكم سورة جاسية كي برايشي، يوم القرن في الأسفاد دس خلق بي زنزيرون كي بي تردي، إبراهيم كي دي يوم يزم مقرنين في الأسفاد دلوكي ورز بي، يوم الدخان يوم تات السماء بدخان مبين سورة دخان كي، يوم الفتنة فور باندي دسوسة والورز، يوم هم على النار يبتنون سورة الزاريات كي، يوم الخزي دس ورز دا چه خلق ببكي وشرميكي، إن الخزي اليوم وسوء على الكافرين سورة نهل كي دي، يوم التفرق خلق ببالكل جدا جداش، يوم تقوم الساعة يومئذ يتفرقون سورة روم كدي، يوم التصدع خلق ببالكل دا زرنا بيود بالنوش ليجي يومئذ يصدعون سورة روم كدي، يوم البلس خلق بنا أميد شي، ويوم تقوم الساعة يبلس المجرمون سورة روم كدي، يوم السرائر پت رازون براوزي، يوم تبل السرائر سورة فرقان كدي،
دا د خلکو پټ رازونه به راښکاره شي. یو معدم الغنا، یو بل ته به فایده هم نشي ورکولی. یوم لا یغنی مولا عن مولا، یو دوست به د بل نه هیڅ نشي ورکولی. یوم طوی، الله به د ځمکې اسمانونه راتاو کړي. یوم نطوی السما کطوی السجل للکتب، یوم عدم غنا الکید، چلونه به هم فایده نه ورکوي. یوم لا یغنی عنهم کیدهم شیئا، سوره تور کې دي. یوم الواهیه، سست ورځ به یې اسمانونه به رالیږي. فهی یوم یدم واهیه، سوره حقه کې دي. یوم عدم خزی النبی والمؤمنین، مؤمن او پیغمبر به الله ونه شرمی، سوره تحریم کې دي. یوم لا یخزی الله النبی والذین آمنوا، یوم الغش، خلق به پټ کړي عذابونو. یوم یخشاهم العذاب من فوقهم، طول بم کیږي. یوم الوزن، والوزن یومئذ الحق، یوم الحجب، کافر به د الله نه پټ شوي، په ډډه شوي به وي. ربهم یومئذ لمحجوبون، یوم الانباء، خلق به یو خبریږي. ینبأ الانسان یومئذ بما قدم واخر، سورة قیامه کې دي. یوم خمسین الف سنه، پنځوس زره کاله ورځ به وي. فی یوم کان مقداره خمسین الف سنه، سورة معارج کې دي. دا اتیا نومونه علماو ذکر کړي دي. مفسر قرطبی وایي، وایي که د دې ورځو سختو ته وګورئ، نو د دې نه ما سوا نورې ورځې نومونه هم شته دي چې کومه سخته د قیامت دي. بس نوم ولوی وه، یو عالم دی، عمر سلیمان الاشقر په نوم باندې، هغه یو کتاب لیکلی په نوم د الاخره باندې. دې کتاب کې ډېر حیبتونه د قیامت دي. بیا دا وایي چې دا ټول خلک به الله ته راځي. وکلهم آتیه یوم القیامت فردا، لقد جئتمونا کما خلقناکم اول مره، داسې به الله له راشي لکه اول چې الله څنګه پیدا کړي دي. مالک یوم الدین، الله دې اختیارمند د ورځې د جزا او د حساب. بس حسابونه جزاګانې په دغې ورځ باندې الله رب العالمین به ورکوي. د مخلوق اختیار، د مخلوق قوتونه، دا به ټول ختم شوي. دې مقام پورې لومبۍ حصه ختمه شوه. د توحید دعوې ذکر کړه، الحمدلله. د الله پنځه اسماء الحسنا یې ذکر کړه، الله یو، رب دوا، رحمان درې، رحیم څلور، مالک یوم الدین پنځه. خلک یې وم یاره وګوره، قیامت را روان دی. مالک یوم الدین، د الله په رحم به خلاصېږئ او د الله په حمدونو به خلاصېږئ. د الله حمد ادا کړئ چې الله هم د دې عذابونو نه بچ کړي. ایاک نعبد و ایاک نستعین، دا دویمه حصه ده. او دې کې د سورت خلاصه ذکر کوي، د ټول چې هغه نتیجه ده دې ده.